السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د نوې ویډیو سره تاسو خلکړې وایو ملګرو امید لرم چې تاسو ټول به روزو خوشاله وئ او د ژوند په مزو کې به وئ ملګرو نن په دې ویډیو کې تاسو سره د اویس شهید باره کې یو اهم خبر را مخې کوو چې د اویس شهید د قاتلانو باره کې ډي اس پي خالد خان څه ویلي دي او قاتلانو ته یې ډېر سخت جواب ورکړی دی چې تاسو د دې پوره معلومات نه ځان خبرول غواړئ که اوسه پورې چې زموږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړي زموږ د چینل مخه سبسکرایب د تړې نشان څخه مخه وهئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ دررسي ملګرو د ویډیو کتونه مخکې تاسو ته دا یادګیرونه وکړو چې اویس د اسلامي کالج پېښور سټوډنټ و او اویس په ډېره هنرمندۍ او په لایقتوب باندې خپله لسم او نهم تاب کړی و او بیا یو لسم هم د کرونا د وجې نه پاس شوی و خو دولسم کې چې کله د کرونا چوټیانې شوې او دا کور ته راغو نو چا ظالمانو ډېر بې دردۍ سره قتل کو بیا د هغې قاتلان معلوم شو ګرفتار شول خو اوس د هغه قاتلانو باره کې اس پي خالد خان هغه ډېره غټه خبره کړې ده او دی ویلي دي خو چرې قاتلانو وویلي چې مونږه دا نه دی کړی نو دوی مونږ ته اول ولې ویلي چې او مونږه قتل کړی دی او دوی اوس په مونږ باندې ولې الزام لګوي چې دا مونږه پولیسو باندې په سر باندې تمانچه ایښې وه او ایسي چوړه ته ویلې او چې تاسو دا جرم قبول نه کړو نو مونږ به په تاسو باندې خپله هیرینګ وکړو او تاسو به مړه کړو خدای په مونږ باندې یو الزام لګولی دی مونږه هېڅکله یو قاتل سره هم داسې ظلم نه کوو چې څنګه دوی دا بیان کړی دی همدغه رنګې دوی خلک ځان ته مایله کړي دي او مونږ سره یې نفرت شروع کړی دی د دې د وجې نه هم پولیس بدنام دی بیا خلک وایي چې د کې پي کې پولیس هېڅ هم نشي کولی د کې پي کې پولیس په څو کې دوستانو چې کله دغه رنګې بزدلان پیدا شي دغه رنګې بزدلان د کې پي کې پولیسو پسې خبرې شروع کړي بیا هغه عوام هم د کې پي کې پولیسو باره کې هغه خبرې کې او بیا وایي د کې پي کې پولیس نشي کولی دوستانو دا د خالد خان بیان او خالد خان وایي ډېر ژر به راشي دا فیصله به وشي چې د اویس قاتلان دې پانسي شي دوستانو زموږ دا ویډیو خوښه شوې زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ نشان څخه مخه وهئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ دررسي والسلام